د وزیر اعظم آفیس مبینه اوډیو لیکس معاملې وروسته د پخوانی وزیر اعظم عمران خان او داغه د پرنسپل سیکریټری اعظم خان مبینه اوډیو لیکس هم مخې ته راغلي دي. چې په کې په مبینه توګه عمران خان ویلي چې موږ به صرف لوبه کوو، د امریکې نوم به ناخلو. مبینه اوډیو لیک کې اعظم خان ویلي چې زه سوچ کوم چې د سایفر په معامله یو میټینګ وکړو. مبینه اوډیو کې اعظم خان ویلي چې په سفارتي ژبه کې دغه ته دمکی وایي او منټس خو زما په لاس کې دي، د خپل مرزي منټس او ډرافت به تیار کو. مبینه اوډیو لیکس کې وز عمران خان ویلي چې بالکل ټیک ده، سبا به هم داسې کوو. بس صرف کھیلنا اس کے اوپر کہ یہ ڈیٹ پہلے سے تھی، آج نئی جو چیز آئے گی نا کہ وہ جو لیفٹ میں سوچ رہا تھا کہ سائفر کا ایک میٹنگ میرے خیال میں کر لیتے ہیں. دیکھیں اگر آپ کو یاد ہونا تو اس میں آخر میں اس ایمبیسڈر نے لکھا ہوا تھا کہ ڈیمانڈ کے بعد ہے تو کوئی بنا کے نہیں بھی دینا، لیکن ایک انٹرنل میٹنگ اگر مجھے میں نے رات کو بڑا سوچا اس پر، کیونکہ مجھے آپ نے کہا کہ شاید انہیں اٹھایا ہونا، تو میں نے سوچا کہ نا ہاؤ ٹو کور آل دس. ایک میٹنگ کرتے شام ات کرش یا فورم سیکرٹری کو شام ات کرش کریں گے کہ وہ لیٹر پڑھ کر سنائیں، تو جو بھی سنائیں گے نا میرے پاس کاپی اور وہ نہیں بتا دیں، وہ میں منٹس میں کر لوں گا کہ فورم منسٹر نے یہ چیزیں سنا، فورم سیکرٹری نے یہ چیزیں سنا دی. اس میں یہ تھا پھر اگر اس کا انالیسس کرو، پھر انالیسس اپنی مرضی کے منٹس میں کر دیں گے تاکہ بھی آفس کے ریکارڈ میں منٹ کرو. انالیسس یہ ہوگا کہ یہ انڈائریکٹ تھریٹ ہے اگینسٹ ڈپلومیٹک، وہ ہے ڈپلومیٹک لیول میں اس کو تھریٹ کہتے ہیں، انہوں نے یہ کیا مسئلے کی چیزیں وہ دیکھیں. منٹس میرے ہاتھ میں ہے نا،